بسم الله الرحمن الرحيم پینځه پنځوسم کلاس ده او په دې کلاس کې به یو دویم ریل لایف اگزامپل باندې موږ تاسو کار کوو ریګارډینګ ټو میتھډ اوورلوډینګ کلیئر ده نو راځو د فیسبوک تاسو وګورئ دلته کې ما سره څه دی یو باکس دی په دې کې ماته ایمیل اور فون ما نه دواړه غواړي ده یعنی که زه چېرته ایمیل اډریس ورکړم نو هم زه لاګ ان کیدی شم او که چېرته فون نمبر ورکړم نو هم زه لاګ ان کیدی شم نو دې نه ښکاري چې دا موږ سره څه دی فنکشن اوورلوډینګ دی یو فنکشن دی د لاګن په نوم باندې هغې ته کته چېرته ایمیل اډریس پاس کوي او که فون نمبر ور پاس کوي نو دواړه پاسیبلټیز ته دا سره نو هغه به تا ته لاګ ان کیږي تا ته به هغه لاګ ان فنکشن به تا ته کال کیږي کلیئر دی نو راځو په دې باندې موږ تاسو پریکټیکل کار کوو په ایکلپس کې چېرې څرنګه دا تاسو کولی شئ چې یو فنکشن په دوه شکلو باندې تاسو کال کوئ که چېرې تاسو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز هغه پهله سبسکرایب کړئ سمه ده نو راځو چېرته ایکلپس ته ایکلپس کې تاسو وګورئ ما آلریډي یو څه شی کړی دی یو پروګرام ټایپ کړی دی زه دا رن کوم دته هغه ته وایي چې پلیز انټر یو ایمیل اور فون نمبر فار لاګ ان زه به راشم دلته ورته یم چې یار زما فون نمبر چې دی 080 سمتنګ ما یو فون نمبر وکړه زه کله انټر کړم نو ماته یې ویلکم ټو دس فون نمبر اکاؤنټ او که زه چېرته راشم ورته یم چې نه زه ایمیل اډریس په تھرو باندې رن لاګ ان کیږم نو فار ایگزامپل زدیف بہادری ایٹ یاہو جیمیل ڈاٹ کام که زه دا انټر کوم نو ماته دا وایي چې ویلکم ټو ظریف بہادری اکاؤنٹ نو دې مطلب دا ده چې دوه پاسیبلٹیز دي یا فون نمبر صحیح دی که نه فار ایگزامپل ما یو فون نمبر ورکړه انټر مې کړه صحیح دی او یا څه شی سوری دوباره رن مې کوم یو فون نمبر هم ورکړه چې انټر مې کړم دا ګوره لاګ ان شو او که زه یو ایمیل اډریس ورکړم فار ایگزامپل خان علی ایٹ یاہو ایٹ یاہو ڈاٹ کام کله دا انټر کوم نو ګوره خان علی اکاؤنٹ نو دواړه پاسیبلٹیز دي نو راځو په دې باندې پریکټیکل کار کوو چیرته څنګه ډیزاین شوی دی کلیئر دی زه به راشم دلته بس وکړم یو نوی پروجیکټ واخلم کمپلیټ چې تاسو ته بالکل فریش وي نو زه به جاوا پروجیکټ او دې ته به نوم کړم چې پروجیکټ 3 صحیح دی نو دا ما سره یو فریش پروجیکټ دی چې ایک تر اوسه پورې ما سره هیڅ نشته نو په دې به زه رایټ کلک کړم څه وکړم دلته کې تاسو وګورئ یو پیکج ما سره آلریډي شته لکه چې پروجیکټ 3 ما سره آلریډي نو زه به پروجیکټ 4 واخلم نو زه راځم دلته څه وکړم پروجیکټ او پروجیکټ کې به زه واخلم چې پروجیکټ 4 صحیح دی انټر مې کړه نو ګورم ما سره پروجیکټ فور راغی په دې کې ما سره څه نشته تر اوسه پورې خالي دی نو زه په دې باندې رایټ کلک ورته ما ته یو پیکج واخله صحیح دی پیکج او پیکج کې به زه واخلم ما فار ایگزامپل جاوا پیکج فینش نو ګورم ما سره پروجیکټ فور یو پیکج راغی او زه به دلته راشم نیو او هغې کې به څه وکړم کلاس کلاس به واخلم ټیسټ او هغې کې ما ته څه وکړه پبلک سټاټک وایډ مین بیک دا ما سره یو کلاس شو پبلک سټاټک وایډ مین ما سره میتھڈ شو او دا ما سره کلاس دی سمه ده نو زه راځم یو بل کلاس اخلم چې کې زه څه وکړم فنکشن اوورلوډنګ کار وکړم نو نیو سمه ده او دلته به راشم ورته یم چې کلاس او دې کې به زه واخلم چې د دې کلاس نوم دی فیسبوک صحیح دی نو فیسبوک مې ورته واخیست په دې فیسبوک کې به زه څه وکړم اوس به لاګ ان فنکشنز واخلم سمه ده نو زه به ورته یم چې پبلک وایټ کم آن پبلک وایټ لاګ ان نو دا ګورې ما سره یو فنکشن دی د لاګ ان او همدا فنکشن به زه دوباره واخلم پبلک وایټ لاګ ان صحیح دی نو دوه فنکشنز ما واخیستل صحیح دی نو تر اوسه پورې خو دا ځکه ایرر ښیي چې دا ما سره د میتھډ سیګنیچر چې کوم دی هغه سیم دی او د فنکشن اوورلوډنګ یو رول دا دی چې باید میتھډ فنکشن سیګنیچر چې دی یا میتھډ سیګنیچر باید ډفرنٹ وي نو زه راځم ورته یم چې زه دوه شکلونو باندې انټر کیږم یعنی لاګ ان کیږم فیسبوک ته یو که څوک ماته پبلک څه شی راکوي پبلک آینټی فون نمبر راکوي صحیح ده که نه او بل ماته پبلک سټرینګ څه شی راکوي ایمیل اډریس نو سټرینګ ایمیل به زه ورته ولیکم صحیح شو که څوک ماته ایمیل راکوي نو دې کې به زه واخلم چې صحیح دی ته ماته څه کار کوي ایمیل په تھرو باندې نو سټرینګ ایمیل به واخلم دلته او دلته به راشم څه به ورته یم چې ته ماته څه کار کوه نو آینټی د څه په تھرو باندې فون په تھرو باندې لاګ ان کیږه کلیئر دی نارملی تاسو فون نمبر ټیکس اخلی خو خیر زه دلته غواړم چې څو کوم لکه چینجز راوړم فنکشن اوورلوډنګ نه کار واخلم نو ځکه ما فون په دې شکل باندې واخیسته او د دې ویډیو پرپز دا دی چې تاسو صرف لږ موټیویټ شئ چې یاره موټیویټ شئ او دویم دا چې تاسو لږ انټرسټ پیدا کړئ چې یاره دا فنکشن اوورلوډنګ کوم ځای کې به کاریږي تر څو چې تاسو یو ریل لایف اگزامپل باندې کار ونه کوئ نو هغه میتھډ 1 میتھډ 2 باندې خو هر یو کس پوهیږي کلیئر دی او هغه که تاسو ریل لایف اگزامپلز باندې کار ونه کوئ نو بیا وروسته تاسو پروګرامینګ پروجیکټ لیول باندې پروګرامینګ نشئ کولی سمه ده
نو زه به راشم ورته وایم چې دس ډاټ څه وکړه، ماته ایمیل راواخله، مساوي کړه د چی سره ایمیل سره. اوس دا څه شی دی دا آلریډي ما تاسو ته ټیچ کړی دی، او دلته به زه ورته وایم چې دس ډاټ څه وکړه، فون راواخله، مساوي کړه ما سره د فون سره. کلیئر دی؟ د فون سره فون ایمیل لري، نو پرابلم، صحیح دی؟ دا ما سره فینش. اوس زه ورته وایم که چېرته چا ایمیل رکړه، هغه ته یو میسج شو کړه چې سیسټم ډاټ آؤټ ډاټ پرنټ لن، پرنټ لن څه وکړه، ویلکم ټو، زه ورته وایم چې یو ویلکم میسج ورکړه، ورته ویلکم ټو ڈبل کوٹ پلس سوکا ایمیل، ایمیل برا واخلی پلس ڈبل کوٹ اکاؤنٹ، صحیح دے؟ دا بس فنش. اور عمدہ بس کاپی کما، عمدہ لائن بس کاپی کما، کنٹرول سی اور تب واچ مورتا دلتا کے اور تب وائم اچھا ویلکم ٹو فون اکاؤنٹ چھو بکم فون بائن تین ٹریش ہے دا مصر اس فیلان دے دیزی کار خلاشو دے سشی دے فیس بک دے کلاس کلیر دے نظر ازم جا ٹیسٹ تا اور ٹیسٹ کسا کار کو ما دیغی یو آبجیکٹ جوڑو ما دیکھے آبجیکٹ جوڑا والا سمپل دا فیس بک سو کم یوزر از اکول ٹو نیو فیس بک دا میں واقع صحیح دے فیس بک فنش دا ما سرو شو ختم وہ ذرا ہم سکار کو ما یوزر ڈاٹ لاگ ان نگور لاگ ان کتا دس سکار کئی تتا وہ ایچی آر راک اس سے ماتا فون نمبر راک کتر فون نمبر پر زیبا نے ورتا ایمیل ایڈریس ورکے فور ایزمپل زما ایمیل ایڈریس دا دے نو ما واقع ستا میں ورتا gmail.com دا میں ورتا پاسک نو پرابلم دا وتا تا وای چې ویلکم ټو دس اکاؤنٹ کچې د زو ټایم چې نه ماته څه کار وکړه ما ته واخل څه شي یو ما یو فون نمبر ورکړه فور ایگزامپل ما یو فون نمبر ورکړه دا درن کوم نو تاسو ګورئ څه مسله ده خو زیرو په لکه مو ورکوي صحیح ده دا مرن کن دا ګور ته وای چې یار ویلکم ټو دس اکاؤنٹ کلیئر شو دا ګور فون نمبر دی یا فور ایگزامپل زو دم افسه دا شتا دا شتا دوز دا پینجو دا ما د افغانستان نمبر ورکړه چې کله افغانستان کې مو نو که زدارن کوما دا ګور دی اکاونټ او دې ځین نمبر می هم شته ده فور ایگزامپل زو ورته ما چې 5317 دې ځین نمبر می تر څه زدم نه ده 760 670 23 شه ده په تن لږه ښه ده که زدارن کوما نو ماته وایي چې ویلکم ده ما دې ځین نمبر لا تر څه پورې زدم نه ده انی هاو نو دا ګورې په دواړو طریقو باندې تاسو کولی شئ انټری کړئ صحیح ده نو زه راځم دلته څه کار کوم دلته ورته وایم چې ماته اوس د سکینر په ترو باندې ډیټا راواخلم نو سکینر په ترو باندې چې ته ډیټا نه خو ته باندې ته به آینټي فون به پکارېږي او سټرینګ څه شی به پکارېږي ته ایمیل به پکارېږي صحیح ده نو ته به ته د سکینر په ترو باندې راخلې صحیح شو دا ما سره ده او بل ما سره یو سکینر پکار دی نو سکینر زه به راخلم چې سکینر از اکول ټو نیو سکینر په دې خو تاسو پوهېږئ دا آلریډي ما تاسو ته مکمله ویلې ده چې یاره دا څه شی دی صحیح دی نو دا ما سره سکینر شو کلیئر دا زما واریبلز جوړ شو کلیئر دی دا دوه ما سره پریمیټیو پریمیټیو یعنی عادي څه شی دي واریبلز دي او دا نن پریمیټیو دي دا سکینر او دا کلاس اصل کې دا سکینر هم کلاس دی فیس بک هم یو کلاس دی دا د هغې څه شی دی ریفرنس واریبلز دي سمه ده نو دا ټوټل کې ته ورته ویلی شي دا ټول واریبلز دي مثلا نو زه راځم دلته څه کار کوم اوس ورته وایم چې سمه ده ما ته څه وکړه سکینر یو دی سمه ده خو ما سره آپشن دو دي که زه چېرته څه کار کوم که زه چېرته راځم ورته وایم چې یاره ما ته څه وکړه د سکینر په تھرو باندې ما ته انټري وکړه نو زه به یو میسج شو کوم چې سیسټم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنټ لن صحیح ده پرنٹ لن نو دلته ورته وایم چې پلیز انٹر یا انٹر ورته وایم انٹر یور فون انٹر یور ایمیل اور فون ٹو لاگ ان ٹو لاگ ان صحیح ده ٹو لاگ ان کلیئر دا مې واخست نو اوس ګوره که اوس دلته کې یو کنفیوژن دی کنفیوژن دا نه که زه دا رن کوم دا مې رن کوم دا ماته یو میسج راکړه چې انٹر یور ایمیل اوس دلته که زه ایمیل ورکړم نو زه به سسټم څنګه پوهېږم چې دا یار ایمیل دی که زه دلته فون نمبر ورکړم نو سسټم به څنګه پوهېږي چې دا یار فون نمبر دی که ته ډایرکټ کار وکړې فار ایگزامپل زه ورته وایم چې دا فون از اکول ټو سو که ماته سکینر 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 ډاٹ سو نیکسٹ آئین ٹی میں واقع صحیح دی نو ګوره دا خو رن کنه دا به صرف آئین ټی اخلي فار ایگزامپل ما آئین ټی ورکړه انٹر کوم ان مسئلہ نشتا خو کزا چیتا سو کما کزا دل تراشم تا ایمیل ایڈرس ورکم چا خان ات یاہو ڈاٹ کوم نو دا بیم ایرر دے نو دیر پر افتاس سکار کوئی دیر پر افتاس بس ڈائریک دا کار نکوئی دیر تا بوس تاس چیکنگ کوئی ایف صحیح دے کنا ایف سو کا دا سکینر ڈاٹ ہاس آئین ٹی کچیتے سو کا ہاس
next INT kachet scanner kasho INT pratava nubiat mat soka biamat rasha INT sashe phone is equal to ka scanner sa scanner dot next INT next INT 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 say de nubian scanner ke mat soka INT wacha clear de or else else clear de Because this is no what man kache the phone number no be email le kana no else email ke so kamata email dot so ka scanner email is equal to scanner dot next line ya next ata wakhla sama da tam wakh clear sho no matlab da de kache the scanner ke int wa chaw la khobya bas ki phone ke ra ta chha chaw the variable ke ra ta int wa chaw kache the pa scanner ke int no la no be phone ke the email ke ra ta chha chaw scanner text watcher and next say the us mat so ka pati halat ke kachita anti wa pati halat ke mat user dot login ka aghi ta so ka phone ur pass ka clear aur pati halat ke mat so ka user dot so ka login ka aghi halat ke mat email ur pass ka bas tum ra khabar ho finish gur sadaran ko enter your email or phone to login zabara shamar tamach for example dam your phone number mat enter matai phone number aur kas dobara ran kom da aur ta mach da zal ta for example zarif@yahoo.com da email address mar no will kam da go us error nasta ma yo scanner da double entry pe kawala shi eta mar zi tor ta number aur kavi sta mar zi tor ta sor kai tor ta email address aur kai khan welcome to khan clear de us bil sawal da de kas chi ta for example kum chi zarif@gmail.com sai de kana dama enter ka no matai che welcome to zarif@gmail.com za gmail.com or sab na gwanam ye waz khpal num gwanam sai de ye waz the user num ta show kum che ara welcome to zarif bahadri account idir par ta so kar ka idir par ta sura shil ta porto ai che sama da da scanner che da pe email ki ma cha matai ubal string wa khla si punum bande the email ya data punum bande clear de aw da ga data che da ba gin pas ma se convert ka yen de sab string mata wakhla zo tem che us email mata masavi ka the data dot substring say de no substring na matlab da da che da data ta taqsim ka substring te de taqsim pa dwa ka yo hisa mata rak no kama hisa ta gwani begin index yani zero na start ka end of index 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 chista wai ta us wai mata tashri kuma suppose zo tem che data dot index of so she da mor ta wakh sto zgore da ta tashri kum ha دی مطلب څه دی دی مطلب دا چې په ایمیل کې ماته هغه پرشن واچا کوم پرشن چې سب سترنګ راوخه د ډیټا خو د کم زینه د 0 نه 0 0 د پیلنې حرف چې دی دا 0 انډیکس دی بیا 1 2 3 4 5 د سپره وانو سي سي دی نو کم زی پوری لاړ شه د ډیټا د ډیټا کې چې چا در کړی دا فور ایگزامپل مکمل ایمیل لاړ در کړی دی ټو هغه کم زی پوری چې کم زی پوری تاسو مثلا ادریټ راو راسه د هغه زی پوری اوس ګورو درم کوم هغه واخله ایمیل کې واچو ایمیل په پاس کې لاګن ته لاګن په پاس کې یوزر ته یوزر د چاټ د فیسبوک د فیسبوک په پاس کې د کلاس ته د دې کې به دا ته کال شي اوس ګورو درم کوم رن درن می کړ اوس بل ته تم چې مثلا zarif@gmail.com الکه زما ایمیل ادرس ته راځه که چاټ سم مسئله په دې ایمیل ادرس مو ته تاسو email@kaulash.com say then no go to the intro shell go to the intro can go to welcome to zarif bahadri account and the portion tina cut